की हिदमत करनी है मुझे इंसानियत की हिदमत करनी है ډیر ستاسو مهرباني ډیر مننه او زه ستاسو شکرګزار یم چې تاسو زه د دې ښکلي پروګرام راغوښتم نو کومه خبره چې تاسو وکړه دا خبرې ټولې زما زړه ته نه صرف زما خو زما د مشرانو زړه ته دا کونډې غندې چې دي دا یتیمانان چې دي دا غریبانان چې دي د دېو خدمت کول چې دي دا خو زموږ یو خانداني کسب دی که ته ماته دا ووایې چې ستاسو خانداني کسب څه دی زموږ خانداني کسب دا دی چې هېڅ دغه شپږمه پیړۍ راغله چې کوم سوات راغلي مشران او خو د دې ملک خدمت کړی دی په هر شکل کې په هر طریقه او نن زما ذاتي هم دغه مشن دی چې په سوات کې چې کوم دا خلک بے تعلیم دے بے صحت دے چدیو ته دے دغه سعودیات ورسی چکم دے ختم نور ته رسیدلی دی نو زما په خیال کې تاسو زما تقریر اوریدلی ما خو دوی ته خپل نوم ورکړ دی ما خو دوی خپل نوم ورکړ چې تاسو ما به تور یو مشیر یا ایڈوایزر یا والنٹیر په هر لیول باندې تاسو ما د ځان سره اغسته غواړي زه هغې ته تیار یم ځکه د دوی چې کوم مشن دی هغه مشن زما خپل ذاتي هم دی جی نو خبر داسې لري چې نن سبا زمونږ د کوم چې نوجوان طبقه ده د هغوی د روزګار مقصد صرف او صرف دغه چې مونږ ته یو سرکاري نوکري ملاو شي خو د سرکاري نوکري هغه ورځې زما په خیال باندې اوس تللي دي پخوا به دغه وه چې چا به میټرک وکړ ایف ایس سی وکړه ایف ای وکړه هغه ته به سرکاري نوکري ملاو شوه نن سرکاري نوکري ډېره پیچیده شوې ده نو سلف امپلایمنټ چې ورته وایي که نه د خودکار بزنس د هغې نه بله ښه لار نشته او هر یو شی چې دی سمندرونو د قطرو نه شروع شوی دی د ساسکو نه شروع شوی دی نو د یو ګاډۍ نه بني ادم بله نن تاسو مینګور ته لاړ شئ کوم چې د غټ غټ دوکانونو مالکان دي تاسو د هغوی شروعات وینئ ها زه درته یو مثال درکوم ها ته سوراب چوک ته لاړ شئ هلته کې د ډرای فروټ دوکان وینه ته د هغه نه تپوس کړه ورې تا شروعات څه نو د هغه د یو ګاډۍ نو نو د دې ګاډۍ د شروعات نه والا بني ادم ډېر زیات حاصلولی شي او د دې نه بل د عزت روزګار بل شته دی نه جی نو عوامو ته خو زما دغه مسیج دی چې یو بایچاره پیدا کړو د دې سیاسي مصلحتونو نه د دې تفریقونو نه د دې پارټي بازۍ نه د دې اونچ نیچ ته موږ راوځو او به حیثیت یو سواتی قوم موږ ټول راغونډ شو او چې کوم زمونږ حقوق دی او کوم زمونږ حق دی چې هغه موږ د دې سوات خلکو لپاره حاصل کړو ځکه د سوات چې کوم دا نږدې تاریخ پاتې شوی دی دا خلک ډېر زیات په تکلیف کې او په تشویش کې دی نو اوس د اتفاق او د راغونډېدو هغه ورځ ده جی ډېره مننه سر ستاسو دي ډېره مننه جی تاسو مالا ټایم راکړي پروګرام خو جی تاسو خپل باندې ټول ریکارډینګ مو کوټل مو کوټل جی خوندور په یو وجه چې د غریب مرسته وکړي د کمزور او د لاچار او د ضرورتمن چې ګم دینو د پاره د پروګرام دی نو خو زم پکې باچا سه مو مدان باچا سه مو شکرت کو نورم ډول ملګری دی ټول ډیر زیات خپل ځانې قومات به سکون ملو شو او ډیر زیات خوشاله شم چې د بیکس او د لاچار سره مدد او امداد وکړي شي دي سر کته سو ګوري یقینا معاشره زموږ د سره چپای کې مختلف خلک چې ګنده کې داګر دي مختلف سوالونه کې یو روزګار نه کې خکټه کټه دي خبر برابر دي نن تاسو کتل پس پینه ګیره باندې کسان نغلي او غي د روزګار لپاره گاډي واغسي هغه ته په کټ نظر ګور دا خو چې سم د ټول ملک المیا دي یوازې به دا نه چې زبډوګرام دی یاد سوات ته جي کته سو ګوري جي نو په دې معاشره کې داسې خلک شته چې هغه چې دنه د دې خپل لرکاتو د وژنې هغه حقدار ته داغه حق مری ونیو بلکې وی خور دی نو دغه پاره جو ګرانم د وسله راشي ستادر تر چې ته مخه مخه تاش نه لګي او حقدار چې کوم دی نو چې راشي نو خمخه د غبم کوشش کې نو داسې نمونه خلکو زموږ د معاشره چې کوم دی خراب کړی دا او دا د حقدار حق وایي چې د دې مخنیوي په کار وستا سو نه بهتر ما به خیر سو نشي پیجنده نه مطلب مخنیوي کولی شي اصل ارګنایزیشن حواله سره زوالم چې تاسو زموږ په سکرین مې سمې ورکړي زه به دومره تاسو ته مې چې الله تعالی چې کوم
مهرباني کړې زموږ په دې کلي او زموږ د دې ماشومانو په لاس باندې دا زموږ دپاره د کلي دپاره د دې وطن دپاره ډېر لوی احساس دی او خواهش دا دی جی چې دا ستاسو څونه مخ په وړاندې لاړ شي جی او د دې قوم د ملک خدمت وکړي په کې ستاسو هم یو حصه ستاسو هم په کې خپله مطلب دا دی چې پارټیسپیشن دی نو دعا تاسو سره ده او مناسب امداد هم انشاءالله کوو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زي استاسو دير دير منكو ما استاسو دير مشكور أم ممنون يما هذا خان ويلفير دي ترست دي دارغانزاشن جمد وزر دير زياد خوشحال شما وزر دير زياد متاثر شما ما جكالا دي ترست دا ينگ علاقان ولدلو دا غو جذبه ما ولده او استاذ مده دا اسلام خو د خیګړې دین دی الدین و النصیحت اسلام د خیګړې دین دی نو دا خو یو ډېر لکه نوبل کار روان دی او زت لکه زما دعا ده چې الله دا نوبل کار دا ښه کار دا خیګړې چې کوم ده دغه د خدای لکه ډېره ترقي ورکړي او دا د پاکستان مده چې د دې د کلي دا د خدای پاکستان سره ته ورسوي په مده لکه د انټرنیشنل سره ته ورسوي او زه د دې د ترقې لپاره زه د دې د فلا لپاره او د دې د پرمختګ لپاره ډېره دعا کوم او زه د ټول ارګنایزر چې کوم دي کوم ملګري چې کوم دي ما له خو نومونه نه راځي خو د دې سره چې کوم ریلیټډ کوم کسان دي د هغو ډېر زیات مشکور یم او د هغو ټولو لپاره دعا کوم چې الله دې دې په خپل نیک مقصد کې کامیاب او کامران کړي. حضرت حسین ډېره مهرباني ډېر ښایسته پروګرام وشو او د خان ویلفیر چې دی هغوی چې څنګه مخکې د خلکو د خدمت او د دې عهد کړی سیم هغه چې دی هغوی نن هم ښه یو زبردست پروګرام ارینج کړی او ډېرو خلکو دی مطلب دا دی روزګار سکیم ورکړو چا ته یې د ګنډلو مشینان ورکړل او مطلب دا دی چې چا له ګاډۍ ورکړي چا له د دوکان لپاره مطلب دا چابیانې ورکړي دا د اپریشیټ کېدو خبره ده. موږ سره شانه بشانه ولاړ یو زمنګ چې سونه خدمات زمنګ ندی اخلي اصل ول غوړي موږ به سره ني ټایم اویلیبل یو او یو ډیر خار ارګنایزیشن ده او دا ارګنایزیشن چې د دې چې سونه مطلب دا ده د دې صفاتو شیا به کمی نو زه په دې یو کامیاب پروګرام باندې ډاکټر فرمان الله ته دا وی ټیم ته مبارکباد پیش کوم او دا وته ویم چې مطلب دا ده د دینه خخه پروګرامونه غوی ارګنایز کی او د خلکو ته روزګار ورکړي د خلکو مدد وکړي د کوندو یتیمانو مدد وکړي موږ به سره شانه بشانه ولاړو د چې زمون نه سخ خدمات دی علی او په کم ځای کې علی موږ به تای ټایم اویلیبل یو او زمون به ته انټر نه ان شاء الله تعالی. مرسی نه ډیره مهرباني او بریز نیوز والا تاسو ډیره شکریا او د زړه د کومې نه ته شکریا مدد زمون د کلی کې چکم دا روزګار او د خان ویلفیر سنټر دغه قائم کړی دا ډېر ښه اداره ده ولې چې بوډاګان نه وسته ولې د بوډاګان نه پکې ګاډۍ ورکړل شوې او کم چې مستحق خلک دي زنانې دي یا زنانې دي هغو نه پکې ماشینه ورکړو نو موږ له دا په کار دی چې موږ سره هم ودرېږو د دې سره څنګ په څنګ سره ودرېږو او د دې سره امداد او منډه تړل ورسره وو کوم غریبانان دی چې کوم دا روزګار ورکړو دا یو کس له پکې دوکان هم ورکړو نو زه هم چې داسې په هر ځای کې دا اداره کولای شي هر ځای کې نو انشاءالله غریب به پکې بیا پاتې نه شي نو ستاسو ډېره منله او ستاسو ډېره شکریا. وعلیکم السلام. دې ته موږ په ډېر دروند نظر ګورو د دې موږ ډېر د دې پروګرام موږ ډېر احترام کوو دا یو پروګرام نه چې بلکې د سو سو پروګرامونو وکړل داسې او دې چې کوم د صفایي دپاره کوم مهم چلی او کوم چې دې د غریب غرباو د خدمت دپاره کوم مهم چلی او دې چې کوم د خدمات دي د روزګار سکیم او دې د ښکلي ښکلي فنکشنونه کوي د علاقې ډېر سپینروبي او باعزته خلک راغواړي نو دا زموږ دپاره ډېر د خیر او د خوشحالۍ خبره ده موږ دا ډېر اپریشیټ کوو دا زموږ غرونه دي او د دې سره موږ ولاړو جي موږ دې ته ویلي دي چې کله هم په نیمه شپه تاسو ووایئ چې یاره موږ له راشئ نو موږ به د دې سره په دې خدماتو کې داسې ولاړو چې دین علی صفا کوي موږ به ورسره صفا کوو موږ به ورسره جاړو اغوستي موږ به ورسره کوڅې صفا کوو موږ به ورسره پردې دروازې صفا کوو موږ به ورسره جوماتونه صفا کوو موږ د دې لپاره په هره خبره کې ځکه چې دې آواز او دې کم د چې دا کوم اقدامات کې دا ټول نیک دي او دا الله د رضا دي موږ دې قدر کوو جی ایمون وای چې دا کې سم خلک چې دی دي تاسو د دې او سلاب ځای وکي کړ دې په مالی طریقه تاسو او سلاب ځای کول شي د دې اخلاقی وکي د دې سره ودرېږي
دې اواز سره اواز میلاو کې او دې او سلاب زیو کې چې دې او سلام اور چوت شي ډیر مننه ډیر مننه جس نے ایک انسان کو بچا لیا جس نے پوری انسانیت بچائی ہے انسانیت کی خدمت کرنی ہے